مرګری سوات ته زما ګاډی راته ولاړې نمبر راته مخکې کړه مرګری زه خو سانه وم دا مریضان ناست دي نه تاسو وکړه کو دې پرېږدي الله بسم الله مرګرو زما لږ ایمرجنسي ده یو تن ته نمبر نه پرېږدی نمبر راته بکوارانو نه پرېږدم دوه ګنټې مې وښې ده ته لوه دې به درته پرېږدي لېونی خو نه یم زه ورته ولې خپل نمبر پرېږدم سر د ملا بابانګ راغلی یم ناست یم دلته د غوږ دا ګټې دي ووایم چې اور ته وباسم ما ته مه ګوره د ځان د سواړې د هغې سر نه راغلی یم دغه مرزلی زما ډیر زیات ټیم او څه سیستم باندې ونی شي چې په کې وردان نشم مرګری دا ټول ناس ته انتظار کوي تم کې نه دلته خپل نمبر ته صبر کوه ها هغه شی بنی مخکې کول نشته ها هر څوک چې راشي زینه مخکې کوم حالا دا تور دادا راغه یار ها تور دادا تاسو رالې دا چټواله او بس ورننه زه څوک نشته ها مرګری دی بابا سه خډر به نمبر یو نه کړه اګه سه به نمبر اوردن نه کو و ته وای کنه یار بوله که چا مخ کی کو دیو سمیرا بی بی حسا پدی پسې بیا ځان تیار وای ها ګورا چې خبره نمبر ته شو نو ما بوم د چانه نه مخ کی کوي خو زمانه بوم څوک نه مخ کی کوي ډډ سه بو زراغلې مې بارو لاړې مې واجد دغه ځای کې زما دا کس ته دارا دن لگا صحیح ده ډاکټر صاحب ها وی وی مارګری په دې پسې دې نمبر دې سورې دې کړم نومان اگارې سورا تا نمبر را غیر روی رازا وردن نشه جستا نخلاش باو که نخدا چه نمبر می را غیر کنی بلی پیری للا تاوا وی جوڑی پیچه که کلو دانا دانا مالا این زنگه کلو دانا وانا جوڑی پیچه که کلو دانا دانا مالا این زنگه کلو دانا دانا نمبر را لو لیکا سنون دی پورا کئی رخصان امی نون دی او سو کسان را نمخ کی دی تای مخ کی سکای سڑی ار سو چی مخ کی دی تبا مخ کی زی ها جینا خپل نمبر ته بلګ انتظار کوي بس اوس نمبر راشي ها کار ما نمبر کې دا خو هغه ویډیو غانه والا راغی دا ډېر مشهور ټی ها اچھے اوس زمونږ په ګریډ کې رالې ها تا ته دا ټیک ټاک یې ټاک کې هم ها دلته دی هغه شی نه چری انتظار به کوي انتظار دا نمبر ولي کرو لري نمبر ولي کم نوم دي سره او دا کم ځایي کامران بټ خیلا جی سو کسان را مخ کی دی کسی ډیری مکو مرګری نوم می دلول کو نمبر ته انتظار کوا رول می زما یو نیمه ګنټو شو او نور کسان را لتا غ مخ کله زما نمبر رانه غیرا کینه مرګری شي نمبر دی راشي بیا برتا ز आवाज کم ها دی ما ته ټلیفون کړه دی کسان استانه مخ کیو ها الګه کامران صاحب ته ډیر دلین راغلی هو ډاکټر صاحب پاسې سوري یار ها سبا ویډیو غانې راغی هو بس ډاکټر لا سبا بیا راشه ها مرګری دغه وستیو دا وخته چې تاسو په غټه وخده نه یې کین تا خو ملکونه وران کړو او مړه خدای دې سړی له ورکیم نه اوري دغه شان په دای ګیلټونه بناسه ټک تا ها سبا سار راشه دا وخت ان شاء الله ګرمې ته به نمبر راشي ها نه اسې به دې چل کې تاسو ته سمې لاویږي ها اصل کې مرګری خبره راسې ده چې پیسې هم ازګر ټوله ډاکټر وایي چې مونږ په کې د بدمعاشي ونه کو کنه د دې څه مطلب پړه مرګری ډاکټر صاحب شتا وس پارا شي ها یو 15 منټه کې براشي مرګری ډاکټر صاحب قران غیارا مړ راځي کنه پلا را دی وس پارا ور شي سړیا مرګری ګنټه مو شه ډاکټر صاحب راځي کنه تل کر ما ته سپت را وس ما ته وی زدار لم په 15 منټه کې وس ما ته سپت را روان به ته کینه لک صبر د پکشته او کنه مرګری را بيته وس راو کا مرګری یا خپنه شي ډاکټر صاحب دلال کلام ته چکر لایا کینه را داسې داسره ټیم دا په وخت پجراته ویلو جو په لړ پانه دا داس خط کول دي زاله لو کوي دا نه کیږي ها په دې کې سړي خو یو داس خط ته وای کوي لاله کنا نه کیږي کنا ور مې څنګه ور سره کوي او زه اوس یې لاله و کوي کنا نو ته خو دې خو ګوره کنا نو وس کیږي ها دا والا رور غوشو ها ترجی دا داس خط را لو کوي دا نه کیږي ها دا بنشي وي ته پرون کم ځای وي ترجی صحیح زنو ترجی وی داس خط کیږي وای کوي را لا راکه چې وای کم دره
دا والا هم شو ها ډیره مهرباني سر جی د دې نمک کې ډیپټی کمشنر نه سو هغه خو نه کیږي خو تاسو را لو کو خدای خوشاله کوي سر کم کس نه سو سوک نه سو دا یو سر جی دین نه سو دا کومه ډیپټی کمشنر دا خو زما اسسټنټ دی لوخ یو څنګه خلکو لپاره کار ول نه کوي یرجی دا پامونه را لجمع کوي دا ضرور مې ټیم ته وګوره ټیم خو زموږه پورا شوی دی ها تیر سر جی موږ دا غوڼیان راغلي د خپل نیمه ګنټه پاتې ده مرګری کو د اسمان راغلي ګلار ځای راغلي خو دلته موږ دا په نیمه ګنټه کې خپل کار دی دا اوس واپس دغه ته لیږو یرا سیم کو دا خاطر له لوګو به هیفه بایبه موالي دا که ته یرا دا کار خو ګران ده خو کوشش پیدا کوم کنه کو شو کنه نو غره پروګرام بکای ها زټیک ته دا پایلونه ماته پرې دا او سبب ان شاء الله بیا معلومات وکي ها سنجر لږ کار شوی دی کنه کار دی شوی دی ها د لمور ګډ غم کوو مرګي مړه د انګريزان او دا بغیر په یو بل ګډان مډان نه خوري دی بغیر ګډ کار کوي نه کنه مړه یار دا کار هو غړي د ګډ نه بغیر هم کیږي دا خو تاسو حق نه دی یار او مړه کلرکان ته بشو یا ان شاء الله مرګري کلر ته 1617 کې نه پاسي ها او تا ته پته نشته په کاپیر کې چې ګم دینو یو کار ته او په کلر کې دوه کاپرې دوه جی دا ور را ته کولاو خې دن نه زما دن نه مرګري اجازه نشته ها سیبان وې دن نه سوخ مرا پرې دا ز ایجوکیشن ډپارټمنټ نه ما او دا سیبان ټول زما شنا دي دن نه او دلته زما ډیر ضروری کار دی دا کول دي مرګري مازغه ما خراب او په یو خبره پويګا دن نه پرې خو دل دي نشته لږ په تعلیم افتا او پان پر څه فرق کوه یار ما مې پرې دا خو دې په بدتمیزای خو خبره ما کوه کنه ما هم 16 سکیل دی دې ټوپک په دې کوانداغ دی سر وامه چې 16 سکیل دی ته وخه ایجوکیشن بچی